السلام علیکم مرګرو د دې نه مخکې کلاس کې مونږ په خپل پروجیکټ کې دا کم ډایمنشن دي دا اډ کړو او مونږ پکې الیویشن جوړ کړو. مونږ په دې کې لږ ډیر کار پاتې دی. نن به پکې مونږ جوړو کراس سیکشن جوړو. کراس سیکشن په مدد سره مونږ په خپل پروجیکټ کې نو ریټیل ورچ چای کې مونږ ته د میټیریل پته لګي چې کوم میټیریل به استعماليږي، کوم ځای کې به استعماليږي او کوم ځای کې مونږ سره ډیر ډیټیل وینو هغه ځای کې مونږ کراس سیکشن جوړو. کراس سیکشن هم مونږ سره د دې یو قسم دی الیویشن چې کوم دی او په الیویشن صرف مونږ سره فرنٹ سایډ ښکاري چې کوم ایریا مونږ ته ښکاري او په کراس سیکشن کې مونږ د خپل مرضی چې ارزه مونږ کټ کو مونږ ته هغه ځای هغه شانتي ښکاري. نو اول به مونږ په دې کې دا خو چې مونږ کراس سیکشن کوم ځای کې جوړو. اوس به زه وایم چې را کراس سیکشن ماته د پکار دی چې دا د مخامخ ایریا چې کوم دا کټ کوم دلته او دا د شو کوم په الیویشن کې دا او به مخامخ تا هم د شو کوم. اوس زه راځم دا ډایمنشن د اپ کوم چې کوم ته نه پکار د هغه اپ کم دا ډور بم اپ کم دا سی مونږ سره ډایمنشن اپ کا وینډو بم اپ کو د لیر دغه مونږ ته یو خدغه چې مونږ د خپل مرضی کنټرول کې ساتلی شو. د دې ځوان یو کافي علم او لاندې راولم دی کې پیسټ کوم. زه اوس وایم چې دا دوانه دلته کټ شي نو زه اول د دې نه د لاندې چې څونه دا ایریا دا ټوله ټریم کوم د دې لاین نه صحیح ده. دا ما ټریم کو. اوس زه راځم اول به زه د دې چې کوم موږ ته ډیټیل ښکاري هغه به جوړوم. اوس رایې لپاره زه څه کوم زه راځم لاین وامه یو او د دې نه زه 11 فوټ لاندې طرف ته اپسیټ علم صحیح ده. دا هم ما سره د پرش هایټ شو لکه د دې نه دې پورې صحیح ده او بره تې شپږ انچه ما د دغه لپاره لنټر دپاره واستو او چې کوم ضروري ځایونه دي هغه ځای کې به زه کنسټرکشن لاین ډرا کړم ورټیکل به زه ډرا کړم یو به دلته ډرا کړم داسې دا کړکۍ را موږ سلته ښکاري دلته را دروازه را دلته دا دلته موږ سره سټیر دي نو سټیر ته لږ صبر وکړه سټیر به په دې نه بعد جوړ کړو او موږ سره دا دي صحیح ده. اوس موږ ته پکې مخامخ څه ښکاري مخامخ موږ ته که تاسو وګورئ دا دروازه چې کولاو وي نو هغه ځای کې موږ ته ښکاري خو موږ به داسې وګڼو چې دا دروازه به بنده وي نو موږ به پکې مخکې هغه ډیټیل نه شو کوو صحیح ده. نو زه راځم دا ټریم کوم چې هلته کوم لاین نه راغله هغه له دې نه ډیلیټ کړه بره نه. دا به زه ټریم کوم دا سیډونه دا نه ټریم کوم دا یا به دام ټریم کوم ځکه چې تقریبا دا دواړه یو شان راځي سیم راځي نو د دې نه به زه کاپي والم. که تاسو وګورئ د دواړو ډیټیل بالکل سیم دي. او اوس به زه دلته دروازه جوړوم او کړکۍ به جوړوم. دا کړکۍ را دا دروازه کړکۍ به زه دې کې زه اوپن کم ما ته هم دا کړکۍ پکار ده خو څونه فاصله کې پکار ده دې نه 2 فوټه بره نه زه به دې نه یو اپسیټ والم داسې صحیح ده او هغه کړکۍ به زه کافي کمه داسې یو ګوټ نه ونیسه چې هغه ځای کې تاسو ته رایې پته وي. ګوره هو آرتو موډ باندې نو بالکل سټریټ به راشي دا به دې کې پرېږدئ صحیح ده. او بله موږ سره دې کې کاپي به یو دلته والم دې لپاره ځکه چې دلته موږ ته کړکۍ را تاسو ته وګورئ دا د سیډیانو سره ده راشه دا دې کې پیسټ کا. اوس به زه یو اپسیټ والم 7 فوټ سوري 7 فوټ به ترې والم دلته موږ ته دروازه راځي دروازه یوه دلته را ته ورکه دروازې دا یوې دروازې موږ دغه نه دی اخیستی لاین دا به زه والم کنسټرکشن لاین دې کې دروازه یوه دلته را او بله موږ سره دلته را. نو زه راځم دروازې زه آن کوم دا وینډو به بنده کړم ډور بند کړم نو دا ډور دی زه راځم کافي او سی او
انټر او بیا دې کې پیسټ کا او یو دلته و پیسټ تقریبا دا دی صحیح ده دا ډور شو دا به زه ډیلیټ کم دا وینډو آن که چې موږ سره ډیټیل ښکاري صحیح ده دا معلومات ختم کا د دې ضرورت نشته ښه اوس په موږ دی کې دا سټیر جوړو سټیر به څنګه جوړو سټیر دپاره همغه سیم فارموله ده بس تاسو به دلته راځئ چې د دې په هر یو ګوټ باندې به کلیک کوئ د دې پورې کلیک وکړئ دا درې سټیپه چې کوم دې خوا راختلي د دې راته یم چې دا به څنګه کوو اوس دا موږ دې کې جوړو څنګه موږ دلته جوړې کړی وي که تاسو خیال کړو موږ دلته هایټ رایستی وو نو دا هایټ څونه و موږ څونه سټیر وو او څونه هایټ هم رایستی نو دا به موږ دلته وګورو دا تاسو ته ما دې نه مخکې کلاس کې ویلې چې هایټ به څنګه روباسئ صحیح ده تاسو به وګورئ ټوټل هایټ موږ سره څونه دی ټوټل هایټ موږ سره دا د پلینت لیول دی پلینت لیول ګراوند لیول چې کوم دی فرش لیول چې کوم دی د دې پورې دا دی 11 فوټ شپږ انچه وسه کا نو فوټونه به ول انچونو ته واړې دې جوړېږي 132 انچز او بیا سره شپږ انچه دا نو دا څونه شو 138 به موږ تقسیم کو چې موږ سره څو سټیپه دي موږ سره څو سټیپه دي تاسو وګورئ دې سره شي سټیپونه وشمارئ دې کې موږ سټیپونه وشمارو 16 سټیپه دي نو دا موږ په 16 باندې ډیوایډ کو 138 divide by 16 دا رالو صحیح ده دا ځان سره شمار دا ځان سره نوٹ کړئ 8.625 اوس به د دې ځینه به زه یو لاین والم په بره باندې به څونه وي هایټ به څونه د یو سټیپ 8.625 صحیح ده دا شو هایټ او دا خو اتوماتیکلی 9 انچه دی صحیح ده اوس زه دا ایکسټرا لاینونه ډیلیټ کوم دا یو به ترې پرېږدم اوس ګورئ ورته زه به د دې نه کاپي والم دا به د دې ګوټ نه ونیسم په دې ګوټ به پیسټ کوم دا یو لاین مې پرېښی دی چې دا هغه دی کې سره به ټچ کېږي په خپله د دې نه به زه یو ریفرنس لاین به ډرا کړم او بیا به دې نه اپسیټ والم دغه چې کوم مونږ سره ویلیو راغلی وه د دغې نه به اپسیټ والو اپسیټ 8.625 یو سټیپ 2 3 4 صحیح ده مونږ هلته سوري 1 2 3 4 دا غټ هم چې دی دا هم سټیپ دی صحیح ده بل زه 3D کې بالکل واضح کړم چې دا څنګه سټیپ دی صحیح ده دا مونږ واستل سټیپونه اول خو به دا د سټیر په لیر کې راولو صحیح اوس به دې کې تاسو یو لاین ډرا کړئ د دې ګوټ نه ونیسه تر د دې ګوټه پورې او بیا به دې کې تاسو شپږ انچه اپسیټ والی داسې صحیح ده چې اپسیټ هم واستو دا لاین به لږ کټ کړو دا به ایکسټینډ کړئ او دا به زه واپس خیر د لاین والم او دې نه به زه اپسیټ والم شپږ انچه داسې نو دا دواړه به خپل منځ کې میلاو شي صحیح ده دا لاین ډیلیټ کړه د دې ضرورت نشته دا میچ کا دی دغه سره لیر میچ کوي دا ډیلیټ کا دا ایکسټرا دی نه ټریم کا اوس دې کې منځ کې را کړکۍ موږ ته ښکارېدل نه وي پکار ځکه چې دا دغه تې مخکې دی د سیړۍ چې کوم دا د دې نه مخکې را چې کم ټریم کېږي ټریم کا باقي به ډیلیټ کو وروسته هیر دی دا به سیده موږ دې سره میلاو دلته به تاسو دا به میچ کوي واپس دا یو ټریم کوي دلته اوس به موږ دې کې چې کوم دی کې اول خو دلته موږ دې کې میټیریل اچوو موږ سره په سټیر چې کوم دی دا څه نه جوړوي کانکریټ نه جوړوي نو دې کې موږ کانکریټ میټیریل واچو را به شي پیک پوینټ ته هیچنګ په ذریعه باندې او دې کې به دا ورکې خو دا به موږ یو کار وکړو چې اول موږ لیر هماغه والو
هیچینګ دا شو ټول به مونږ په دې یو لیر کې وردا کو دې کې مونږ سره دیوال دی نو دیوال لپاره مونږ به دلته والو یو نشان دی چې مونږ هغه پای کې شو کو کراس لاین دی یو دا شو او دا شو د دې دغه لږ سکیل به لږ ډېر کو ما به 11 کو اوس په راځو هیچینګ کې مونږ دا دی خو زه به لیر بدل کړم زه به لیر والم همدا کانکریټ ځکه چې دا یا ساته چې کله هیچینګ کوئ که نه نو کوم ابجیکټ به ټول ځان ته دغه شان شو کوئ داسې نه چې د سکرین نه څه بار وي بیا به نه کېږي دا دې هم پکې وکړه دا به مونږ دې سره میچ کړو ځکه چې دا د دې دغه دی صحیح ده دا خو وشولو مونږ سره اوس په داسې چلو کوي که نه چې همدا به والی دید نه به کاپي کوي بره طرف ته دید نه به دا په دید باندې کېږي دویم چت شو چې مونږ کم دا یو شو صحیح ده بره تاسو سره په دې کې تاسو د دید نه والی 3 پوټ افسیټ او دا به مونږ دې سره ایکسټینډ کو دا به مونږ هیچ کو خو مونږ بیا دې سره کم یو هیچ به والو دا به مونږ 11 دای کې والو او دا به مونږ میچ کو دې سره صحیح ده به دې سره میچ کو دا خبرې مونږ چې کوم دا میچ وغیره مونږ مخکې کلاسونو کې کړي صحیح ده که چا پکې څه شک وي نو مخکیني کلاسونه مونږ ډیټیل سره کړي پای کې به تاسو ته دا معلومات درشي ښه دې کې مونږ سره دا دی نو دا خو به زه سمپل همدا کاپي کړم او بل مونږ سره دلته دا سیز دی نو دا زه کاپي کوم دا زما څونه خیال دی بره پکارو مونږ لږ غلط وکړو دې نه کافي دا به هیچینګ کو دا به داسې هیچ کو او دا به هم کو او دا به داسې چلو کو چې دا به کانکریټ کو دا به زه میچ کړم دې سره به دا زه میچ کړم او میچ اگین دې سره به دا میچ کړم صحیح ده په دې کې دننه موږ دا دننه چې کوم دغه مو ښودل دا ډیټیل مو ښودل په دې کلاس کې صحیح ده د دې نه یو 2 پوټه زه ښکته ځم دلته او ظالم دې نه داسې یو لاین د به وال ځان ته آن کړم دې کې زه یو لاین را کوم د ریفرنس دپاره دا به زه 18 انچ بار طرف ته کړم او دلته یو لاین وامه دی نه به زه 9 انچې د دې یو نه چې دا بالکل دې ته برابر راشي او داسې به یو افسیټ 18 انچ دلته والم د دې نه یو افسیټ یا دا به زه کاپي کړم یا به زه یو سمپل لاین والم چې هر څه زه کوم دا به زه دې سره میلاو کړم د لاندې نه یو پوټ دغه مې واستو دا افسیټ او بیا یو بل پوټ مې داسې واستو صحیح ده دا زه جوړوم د دې چې کوم موږ لاندې هغه بنیاد فاونډیشن پلان دی نو هغې کې کار کوم صحیح ده اوس به زه دا د دې نه د 18 انچ اغوستی نو زه به والم 9 انچ افسیټ 9 انچ افسیټ به والم داسې د دې نه 9 انچ افسیټ په بره باندې دا به زه دې سره میلاو کړم دا به زه ټریم کړم اوس به زه دا سیم اوما طرف ته ومم دا زه دا کړم که کاپي کوئ ومم صحیح ده زه بیا کاپي کړم دا کنټرول سی د دې ضرورت موږ ته نشته په دې کې تاسو دغه میټیریل ور واچوئ صحیح ده دا هیچینګ
چې وکړئ تاسو کانکریټ پکې ور اچوئ. دا ټریم کړئ، دا منځ کې لاین ټریم کړئ. تاسو ته به دلته د کور چې کوم بنیادونه یې راغلي موږ تاسو ته هم همدغه وکړو. صحیح ده. انشاءالله په بل کلاس کې موږ تاسو ته طریقه ښیو چې موږ به لیاوټ کې کار څنګه کوو. صحیح ده. لیاوټ اصل کې د پرنټ لپاره استعمالیږي او تاسو چې کله آټوکیډ کوئ نو چې تاسو له لیاوټ خامخا درځي. په لیاوټ کې اکثر خلک 90% کسان په لیاوټ نه پوهېږي، ایله چل نه وځي چې لیاوټ نه پرنټ څنګه وکړو. نو ای دلته ډایرکټ راشي په دې کې ډایرکټ پرنټ کوي. داسې کنټرول پی ووهي او بس دلته توالي وینډو او سلیکشن وکړي او اپلای ټو لیاوټ او داسې وکړي وایي دا موږ پرنټ کو داسې. نو دا طریقه هم صحیح ده، خو دا طریقه پروفیشنل نه ده. انشاءالله بل کلاس کې ورته د په لیاوټ باندې پوره کلاسونه علم. صحیح ده. نو زموږ سره اوسئ، دا پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.